افغانان ورنو دا اسلام یو رقم ته راغلی که دوه رقم ته، دا شریعت یو رقم ته راغلی که دوه رقم ته، دا قرآن یو قرآن دی که دوه قرآن دی. موږ تاسې دا ایمان دی چې قرآن یو دی، اسلام یو دی، شریعت یو دی. خو په دا افغانستان کې چې ډېر دا د اسلام دعوی کوي، ځان دپاره یو رقم ته شریعت اسلام غواړي او موږ ولس دپاره بل رقم ته غواړي. ما نه غوښته چې زه په طالبانو ډېرې نیوکې وکړم، ولې که نوي نوي حکومت ته راغلي او زه د منفي تبلیغاتو والام نه یم. زما خبره د ولس سره ده، که زما خبره غلطه وه، دا طالب دي خدای ته مخ کی او قبر لري، که زما نیوکه بې ځایه وه، غیر د اسلام نه خارج وه، بیا دې وشي تون نالت یې پته یې باچا کامه واله. د بیرغ مسله د افغانانو ورونو، کوم د پاکستان بیرغ چا بله ورځ طالب جان د پاکستان حکومتي موټر راتلی وه، هغه بیرغ یا خوا کوه د پاکستان، نو هغه طالب پسې اوس هغه یې وایي خالص لا کړی دی او هغې باندې حماسي صاحب خبرې ما واورېدې چې د پاکستان یې بخښنه غوښتلې ده او دلته د ذبیح الله مجاهد دغه اندای په اردو کې لیکلي دي. ګوره ښه، په اردو کې اندا دی، ذبیح الله مجاهد نه دي لیکلي، خو دا پاکستان دغه لیکلي. پاکستان کې پرچم بې حرمتي کرنے والو کې گرفتار کرنے کا حکم، طالبان ترجمه ذبیح الله مجاهد. اوس موږ دا پوښتنه کوو چې طالب وروره، تا باندې دا درې رقمه ملي بیرغ چې یو سلو دوه کاله تاریخ لري، تا باندې دا ګران دی که د پاکستان بیرغ در باندې ګران دی؟ د دې جواب ماته راکړه. که نن طالب تا په دې رانیولی چې تا له پاکستان بیرغ د موټر نه راښکته کړی، پرونه پورې تا جلال آباد کې زموږ بیرغونه راښکته نه کړه، د افغانستان ملي بیرغ کلمه وپې نه وه لیکل شوي، په خوست کې دې راښکته نه کړه، چې ته بخښنه د پاکستان نه غواړې چې یاره موږ د ستا د د بیرغ بې حرمتي شوې ده، نو دا خپل ملي بیرغ دی ولې راښکته کړو؟ دا خپل ملي بیرغ دی ولې په دې باندې زموږ شپاړس ولس کسان په خوست او په ننګرهار کې شهیدان کړو؟ آیا تاسې بخښنه غوښتئ د ولس نه؟ تاسې هغه طالبانو ته سزا ورکړې؟ تاسې رقم اسلام دی؟ دا خو سوال پیدا کېږي. او د خدای لپاره که ته دا وایې چې پاکستان زما دوست هېواد دی، نو بیا خو به امریکا هم ستا دوست وي، بیا خو به دا دوه پنځوس ملکونه هم ستا دوستان وي، ځکه د دې دوه پنځوس ملکونو نه زیاتی تا سره د ټول نه زیات ظلم چې تا سره کړی همدغه پاکستان ته سره کړی. او زه یاران دې ته یمه چې د مجاهد هم همدا خبرې کوي چې موږ تاجکستان ازبکستان ازادو، نو افغانستان خو اوس هم اشغال دی، دې پاکستان او پنجاب موږ نه اټکه پورې خاوره نیولې ده، نو بیا دغه خاوره خپله ولې نه شو ازادولې چې دوه پنځوس ملکونو نه هم شکست ورکوو؟ مجاهد راځي وروره سی مهربانه او غټ وروسته هم شکست ورکوي او بیا خپله خاوره نه شي ګټلې چې داسې تلی شي تاجکستان طرف ته، داسې اټک طرف ته را مخکې که نه؟ ولې موږ افغانانو سره داسې ظلم کوئ؟ ولې زموږ بیرغ سره ظلم کوئ؟ ولې زموږ په بیرغ باندې شپاړس کسان شهیدان کړو؟ ولې هغه طالب ته تاسې نن سزا ورکوئ، کوم طالب چې د پاکستان بیرغ راښکته کړی؟ دا کم انصاف دی؟ هغه طالب ته سزا نه ورکوي چې شپاړس افغانان په بیرغ باندې چې لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه پرې لیکل شوې هغه دې شهیدان کړه، پې هغه خیر دی، بیرغونه دې د کوټو نه راګزار کړه، هغې ته هېڅ خبره نشته دی، خو د پاکستان بیرغ چې راګزار کړی دی سی مهربانه، تاسې هغې طالب ته سزا ورکوئ؟ تاسې کومه مجبوري ده چې تاسې د پاکستان نه دومره مجبوره سئ؟ زه خو یاران دې ته یمه چې ټولې دنیا ته برېتې دسې دسې دي او پاکستان ته برېتې دسې دسې دي، لاندې پرتې دي. دا غیرت څه شو؟ دا پښتو څه شوه؟ دا احمدشاه ابدالي بچیان څه شو؟ نو زه تا قضاوت په دې ولس پرېږدم، دا ویډیوګانې هم درته ښیم چې د پاکستان او د افغانستان د بیرغ په منځ کې څه فرق دی. موږ احترام لرو د هر ملک بیرغ ته، خو دا ښکاره فرق دی، ښکاره سوال پیدا کېږي. نو دا ویډیو تاسې دواړه وګورئ چې زموږ بیرغ او د پاکستان بیرغ دواړه راګزارېږي، خو په یو خپل بیرغ باندې نه ننګه نه غیره شته دی، نه هغه کسانو ته سزا ورکوي چې چا راګزار کړی، خو د پاکستان ملک چې همیشه یې موږ سره بد کړي دي، همیشه یې موږ سره وروره زیاتی کړی ده، د هغې په بیرغ باندې غیرت هم کېږي او طالب ته پرې سزا ورکول کېږي. دا دواړه ویډیوګانې تاسې وګورئ، قضاوت به تاسې پرېږدم، خو خدای ته به جواب ورکړئ چې هر څوک اسلام دوه رقم ته استعمالوي، قبر شته دی، عذاب شته دی، خدای دې په قهر د خدای ککړ کړي چې ځان ته یو رقم ته اسلام شریعت غواړي او ولس باندې بلې جمعې مخکې چې پاکستان زموږ شپږ کسان شهیدان که په تورخم کې، پاکستان بخښنه غوښتې ده؟
دغه درېجمه مخکې چې موږ خويند مندې د چمن په گیټ وانی بیزه تکړه پاکستان بخنه وخت له چمن ته بیرغ بخنه غواړو دا ویډیو مخکې وګوره دا دواړه ویډیوګانې وګوره دا سره شیر کړه د قیامت ساحت او چینی نوې دی ګران وطن کې هر چا خپل برخه غمونی دا په چغو چغو په شرام ډیر حاله مولی دا دی وران وطن کې زم هر چا خپل برخه غمونی دا او ډیری ککری دی لمبو د انقلاب خوړی ورور د ورور ویني غوښې سرې په وینو سرې کباب خوړی هغوی مرګ د انسان مې رنګارنګ رقم